شب براءت فدغه شپه باندې چراغان کول بلپان لګول لکه زموږ تي سرکار چکی سرکار خو نو الله پیژنې نه رسول پیژنې نه د الله سره تعلق دی نه د رسول سره تعلق دی ها د الله او د رسول په نامه کبیا د ګټه ولا بیا د ولاړی جهان ته وشکار کوي چې ګور زه هم د الله او د رسول مې نیمه زه هم پر الله او پر رسول مې نیم دغه دینند د شب براءت شپه ده ما هم د دې چراغان کړی دا چراغان حرام دی ناجایز ده اته یو ځرن د اسلام سره تعلق لري نه د قران سره تعلق لري نه د رسول سره تعلق لري ها کستا سره تعلق لري هغه ځان ته بل خبره ده او بل خبره ده په داش په باندې پټاخیانی پټاویږي یعنی پټاخی و د شب براءت سره څه د پټاخیانو دغه سرسری کې چې دی بولی د دیو د بلپانو د څه تعلق لري دا خو د سودخورو د قاتلانو د بدکارانو د غلو کار دی چې تا ته ځان در ښکاره کوي زه مسلمان یم د محمد رسول الله طریقه سته د محمد رسول الله سنت سته بیا چې د محمد رسول الله سنت طریقه یي په هغه کې نورې خبرې داسې مثال لري لکه زه به ښکاره مثال درکړم په سپینه ورځ لمر راختلی دی او بیا ته راولاړ شوې کوچنی نوکیا موبایل لري چې په هغه کې بیا هغه تار چم سته بتۍ هم سته اوس په دا سپینه ورځ په دا سپینه رڼا لمر راختلی دی تا د ټارچ بتۍ لګولې د موبایل ته ودې ته ګورې پکې روان یې دا څه رقم دی د یو ولی د یو بزرګ د یو ملا خبره د محمد رسول الله په مخ کې داسې ښکاره کیږي لکه دغه ټارچ د لمر په مخ کې چې دومره د لمر رڼا سته بیا د دې موبایل ضرورت پیدا کیږي سړی بتۍ ولګي نسته بیا ولې موږ راولاړ شوي بیا مې هم دا کوچنی کوچنی بتۍ لګولې دي په دا شپه باندې دونه رکاتونه نفلونه وکړه پلانۍ پلانۍ صورت پکې ووایه پلانۍ پلانۍ آیاتونه پکې ووایه دونه دونه واره پلانۍ صورت ووایه په رکوع کې دونه وکړه په سجده کې د الله د رسول سره هېڅ یو ذره تعلق نه لري دا خپل ټارچ دې لګولی دی د لمر په مقابله کې نو چې لمر سته دا ستا ټارچ نه پکې معلومېږي زه څوک یم ته څوک یې بل څوک دی ابل څوک دی ها که نعوذ بالله محمد رسول الله د مابین زه وباسي بیا زه هم ډېر غټ سړی یم ته هم ډېر غټ سړی او بیا بل خبره دا په دغه شپه باندې پیغمبر علی صلوات و سلام قبرستان ته تللی دی په خپل ژوند کې په دغه شپه یو ور سړی قبرستان ته ولاړ څه خبره ده پروا نه لري خو هر وار هر کال تل چې یاره خامخا به سړی جدد دي شسر تعلق نه لري بیا پیغمبر علی السلام که په دغه وخت لري نه نور وخت بیا ته د چیسته پاره ځي مشته خو عام تور ایدری لرزو قبرستان لرزو نو که په دغه شپه باندې زوري سو هغه نور ور چې مرزو هغه بیا څنګه خبره ده د الله او د رسول دین دومره آسان دی په خدای دې می قسم د لمر نه ما ته په سختی را رسیږي په مشکل را رسیږي اڅ ما ستا مهنت نست الله رب العزت دا رونا را کړی دا دین او اسلام په خدای قسم تر دې رونا لو ما ته آسان رسیږي خو نه چې ما خبري ورواچې د پیر خبري ورواچې د مرشد خبري ورواچې د بزرګ خبري ورواچې د ټک خبري ورواچې بیا به د الله او د رسول خبري په مابین کې ورکه سي پژن کې یو ورولار څه قبرستان لرولار څه هم ضروري بنئ لازمی بنئ سنت بنئ چې پیغمبر علی السلام مبارک کړی دی نو زه به هر کال د شپه چې دی هغه به زم دا خبره بنئ او په دغه شپه باندې بیا څه کول مطلب دومره خوراک تیارول داسې وسعت ته رزق کول داسې بچان لر شی راوړل دام د الله د رسول سره تعلق نه لري کلری زما سره لري زما ولي صاحب ما خپل بیان چې مکاوم د خلکو شکرانه را ټولوم د خلکو زړونه را جلبوم د الله او د رسول خبرې شاته غورځوم نو زبم جهنم لره زما تابم جهنم لره بیا صحیح سوزت تی واسان مثال کو ما ته یو سړی میسج را کړل مونږ سره ژوند می ډیر سره دوری دوری ته یو شتاویز را وک ای ما ورته ویل که په تاویزو کې د لې دنیا په تاویزو د ملایانو جیبونه به خالد تاویزو ډاکو د ملایانو ته جیبونه به ټول په تاویزو ډاکو دا څه کی خاطر اخسته دا ولي ما ول عجب خبره به زړه توقع تی پر د خپل عقل لښ ښه پښتنه وکي ته ورځي پیر لره پیر ته وایي چې ما ته یو تاویز را وکه زما کاروبار او کیسه مې ډیر سره شلې د روپۍ نه لرم و ساجب خبره دا ده د خپل جیب روپۍ سل و دوه و پنځه و زر را کاږي د پیر په جیب کې ورځي پیر راولاړی کاغذ ستا په جیب کې دراچی نو چا څه دي درلودي هغه دي و پیر ته په خپل بیا عقلی ورکړې ظالم غواړي چی شي روپۍ غواړي و تاسو دې په خبر لر سره کلاسیش کنه کلاسیش زمنم خپل مشایخ لرم بزرگان لرم پر سر می دردی دمر باندې وکی
سيسو منم خو دغه ټګي د مابین زه وباسي چې راسه زه به دا شتاویز در وکم ستا کور به ډېر آباد یې که ستا کور د مولوي صاحب په تاویز آبادېدلی نو په والله د مولوي صاحب کور د جهان په هغه لوړ سر کې وایي مولوي صاحب کور کې ستا په کور کې ګی شته ده په کور کې نهسه ستا په کور کې بجلی شته ده په کور کې نهسه ستا په کور کې ماښام شوروا باندې د ښه ښایسته سیرلي غوښه باندې د ده کره بېنډۍ باندې نه ولې درواغ سره جوړوئ خو هغه لوی رب ته متوجه سي و هغه رب ته چې موږ متوجه سو بیا موږ شرمنده کیږو نه نو لهذا د الله رسول فرمایي زه ځکه دا روزي ډېرې نهسم چې دغه شپه چې ده هغه څه شي ده دغه شپه چې د هغه کې و ملایکو ته د یوه کال خبرې ښول کیږي زه په داسې حال کې دا خپلې خبرې ښونګه غواړم د الله له جانبه چې زه په عبادت باندې یم زه عبادت کوم اوس که په دغه شپه باندې مطلب ته راولاړ شو عبادت یې وکړي ډېره ښه خبره ده او بیا جبه دا نه ده چې د شپې ته راپورته سي چې دغه سبا ته روزه نه سي مثلا شب برات کله دی سبا او بل سبا به یې خامخا نن ماخستن نن مازدیګر چې لمر پرېوتی په عربو کې غالباً کېدی په افغانستان کې هم دغه خبره نه رامعلومیږي چې اوس که چیرې بالفرض شب برات شپه ده مطلب دا تېره روانه شپه اوس شب برات ته وبوله نن چې لمر پرېوتی د الله رسول فرمایي د دې ځای څه دغه رحمتونه یا برکتونه چې دی هغه شروع سو تر کله پورې تر سبا لمر راختو پورې په دې کې الله ته وژاړه دعاګانې وکړه ذکر وکړه عبادت وکړه ګرد شپه والله ته پر سجده سه صحیح سو خو لیکن په دې کې ستا چراغان د اسلام کار نه دی دا بله پاندې لګولی دی ستا حلواګانې د اسلام کار نه دی او ستا رقم رقم شان په خول دا د اسلام کار نه دی کدی هغه د الله د رسول روزه ده بیا نو خاص د دغه ورځې روزه نه ده پیغمبر علیه السلام به ټول میاست دغه روزه چې د هغه څه کوله کوشش یې کوی چې روزه به نیوله ما ته به هم د هغه کوشش وکړو صحیح سو زما په خبرو پسې مځې د پیر په خبرو پسې مځې د بزرگ په خبرو پسې مځې شرط دا دی د الله او د رسول د خبرو سره ټکر لري که زما خبره د محمد رسول الله د خبرې سره ټکر درلودی بیا خو په دا خبره نعوذ بالله مفتی کافران کیږو ما درته وویل د موبایل رڼا د لمر په مخ کې څه حیثیت لري صحیح سلو نو لهذا دغه شپه چې کومه ده هغه محترمه شپه ده شک نسته خو داسې هم نه ده لکه د امیانو په قول باندې داسې هم نه ده چې بیا نو مطلب خلک وایي چې دا شپه هېڅ حیثیت نه لري لري تر یو حده پرې لري علما فرمایي په احادیثو کې راغلي دي که څه هم د بخاري او د مسلم حدیث نه وي صحیح سلو مطلب موږ کوشش دا کوو چې الله راضي کړو تهجد موږ په هره شپه ثواب لري په دغه شپه بیا نور ثواب چې دی هغه گنجائش ته چې په کې کښېږدو روزه ډېر ثواب لري که په دغه ورځ باندې ته بیا روزه ونیسې دا بیا نور ډېر ثواب لري موږ به کوشش د الله او د رسول لاره یې د الله او د رسول په لاره کې زما او ستا د ژوند خیر دی د الله او د رسول د لارې څخه په اخوا زما او ستا شر دی بس کوشش به دا کوو چې د الله او د رسول خبره خپله کړو کمی کوشش کې دی روزه په کې ونیسئ کمی کوشش کې دی موږ ته الحمدلله په جومات لمونځونه کوو دا هم عبادت دی د ماښام جمعات څو د ماخستان جمعات څو د سهار جمعات څو درې جمعاتونه پکې رالو کدی یو سات کوي تلاوت وکي کته حاجت لره پورته شوی ضروري نه دی لازمي نه دی او بیا ښه څه وای خلک څه وای په دغه شپه باندې د مړو روحونه چې دغه کور ته راځي د مړو روحونه مولا شپه ته نیمه سفر فرمای د مړو روح په جنت کې یا په جهنم کې که په جنت کې دی نو د اسپیری غلی بیا څه کوي چې راځي که په جنت کې مسلمان دی د بیا چې شکی د مردار غلی لره راغلی دی بیا ته چیش کچ په دروازه کې ولاړې دروغ ولې سره جوړوي او که په جهنم کې نو هغه کله را پریږدي که روح د خپل اختیار وو که روح د خپل اختیار وو که زما روح زما د اختیار نو بیا زما د بدن وې زبد صحیح سو او چې زما په بدن کې یې زه اختیار نه لرم چې هو ته بیا زه څه اختیار لرم نو زمر دین چې تبا سوي دی بدنامه سوي دی هغه دغه په خوانی څه سپینځري چې په خبرو بیا سر نه خلاصې دی ناس ولته د مشرکان او خبره ته بس د بویل د قران او حدیث دی او څه دا سپنسری دی دی و مشت د خپل دین ګران هم کوي چپای هم کوي را نورک هم کوي نو الله او رسول د الله او د رسول خبره ستا موږ په هغه باندې عمل کوو